سلامونه خو چې ریزه د بحثات او تاسو الکترونیز او مرنه د تودې خبر خبرونه لیدونکي است د ناتو ممنشي اندرس پوګ راسموسن تیر ورځ د خبر رات کړ چې ګنی د ناتو تر مشرۍ لاندې ځواکونه له افغانستان نه د خپل حربي ځواکونو په استلو کې بیړه کوي ښاغلی راسموسن ټینګار وکړ چې ناتو پر هغه مهال ویش کلا کولاړه چې د 2013 کال په نومبر کې په لیسبون کې د ناتو په سرمشریزه کې پر موافقه شوی و د لیسبون په غونډه کې ویل شوی و چې د ناتو ځواکونه به د 2014 کال تر پایه افغانستان نه په تدریجي ډول وزی خو په وروستیو کې ځینو لویدیځو افغان چارواکو په خپلو څرګندونو کې افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو د انتقال لپاره د نوي هدف یعنی 2013 کال یادونه وکړه د دې ترڅنګ راسموسن وویل چې د میله میاشتې هره میاشت د تیرو نورو میاشتو په پرتله په افغانستان کې د وسلوالو مخالفینو حملې کمی شوی دی زمونږ نه بس همدې موضوع ته ځانګړی شوی زموږ سره په دې بس کې میلمانه دي د ختیځ د سرحدي پولیسو پخوانی قمندان جنرال امین الله مرخیل د سیاسي چارو کارپو امین الله شارق په کابل کې د کونړونو قومونو د یووالي شورا رئیس انجینیر ګل آغا حسنی او د ولسي جرګې پخوانی غړی عبید الله اڅکزی تاسو ته خلاص خبرونه ته په خیر راغلی نو یو جنرال صاحب تاسو ته د ناتو د منشي اندرس پوګ راسموسن دغه څرګندونه چې دی وایي چې هغه کومه ټاکلې موده چې مخکې ورته ټاکل شوې چې له افغانستان څخه نړیوال ځواکونه په مغې ټاکلې موده باندې وځي او دوی وایي چې دغه نیټې څخه دوی مخکې نه غواړي چې په بیړه سره خپل سرتیر له افغانستان څخه وباسي یا دغه امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپاري او ولسمشر هم څه موده مخکې له نړیوال ځواکونو څخه وغوښتل چې دغه موده چې ټاکل شوې دی څخه د یو کال مخکې 2013 کې د امنیتي چارې د لیږد بهیر دی بشپړ کړي او ورو ورو دوی له افغانستان څخه ووځي څه فکر کوئ چې دلته خپل اوس د ناتو دغه څو کلونو کې دلته د دوی شتون تر کومه د پورې اوس زمینه ته مساعده شوې چې دوی له افغانستان څخه مخکې د ټاکلې مودې څخه ووځي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته محترم میلمنو ته او خپلو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دا د دوی هر کار چې د پلان مطابق ده تاسو فکر وکړئ چې دا خبره چې د کړې دا رښتیا وایي اصلا دوی اوس نه شروع کړې په وتو تاسو به د بارک اوباما هغه ستراتیژي اوریدلی چې تقریبا 1000 نفر تدریجي شکل باندې وځي له اوسه چې دوی شروع کړي لا په یو کال دوه کال کې دا خپل قطعات هغه وسایط هغه سالات چې دلته راولي افغانستان کې ایله انتقال کړي اصلي خبره دلته ده چې تاسو فکر وکړئ چې په اخرو کې حتی په ابتدا کې چې دوی راغلي وو یو برنامه یو ستراتیژي وجود نه درلوده صرف دیو هدف لپاره راغلی چې هغه اسامه بن لادن و هغه هم د پاکستان په ایبرت آباد کې پیدا کولتی ووازه او حتی د دغه مقامات هم د ناتو قمندانانو هم د کای ایدی نه نیولی ده تر هغه خلک دلته راغلي دي وخت چې دلته وظیفه اجرا کوي په افغانستان کې بیاسیزي بیا مقالې خبرې یا مصاحبې کې یا خپل نظریات وایي برعکس دغه چې دلته وظیفه اجرا کړې ده په دې اواخره کې تاسو وګورئ چې دوی داسې ضد نقیز بیانیې ورکوي ضد نقیز د یو بل په هغه نه لري سر نه خوري اوس ګورئ چې خپله بیا سفیر د امریکا دوه ورځې مخکې ویلي چې القاعده او پاکستاني طالبان کنړ او نورستان ته ډېر راغلي دي او دا بیا دا وایي چې نه د یو بله خبره هم کړې راسموسن دا خبرې کړې دي چې یا بل خبره پدې کړې چې نه همیاست کېږي چې جنگونه په افغانستان کم سوي دي در حال چې تاسو ګورئ په میزان میاست کې بال میزان په افغانستان کې طبیعي شکل باندې جنگونه کمیږي او خپل دوی د میزان په پیش له زمه راو رسیدي د ناتو قمندانانو دوی خپل ویل چې تقریبا 50% په 2013 کال کې 2013 کال کې دا عملیات زیات سوي دي د مخالفینو حمله ډیری سی و تلفات هم زیات او دغه کال چې تیر سو دا نړیوال ته ډیر خطرناک او خو یو خنړی کال چې ډیر تلفات ورکړي دي اصلا خبره په دې نه ده چې دوی څه واخوځي دا د موږ تاسو د افغانانو وظیفه ده خپل د موږ وطن د مستقل هیواد یو موږ باید افغانان خپل وطن وساتي په هر شکل چې کنن ای کلاس کال ای کشل کال د خارجي یا خارجي پردای کټ وای تر نیمه شپه ده خو زه دوی ته وایم چې دوی چی شي په میراث د افغانستان خلکو ته پریښودل دا ډیره مهمه ده ګوري زه پوښتنه ده چې تر کومه زمینه ده ته مساعده چې دوی د افغانستان زه دا وایم چې ګوري د دوی په موجودیت کې مواد مخاطر 1200 ټنه په 2008 کال کې ورسیدل د دوی په موجودیت کې چې 40 مملکت دلته حضور لري دا یو دویم هیڅ بر زیربنا جوړ نه سو موږ اوس یو د دوی په موجودیت کې یو بند برق نه لرو کچیر دوی تنه بند بندونه د برق جوړ کړی و چې موږ ټول او په مینو متر مکعب او روان دي مفت دي دي هم سایه ملکونه ته که یو څو بندونه جوړ کړی و هیڅ د نور نه کول همدغه کفایت کو او یو قوی کار
یا وزارت فایدامه په خو درولې و چې موږ خپل سرکونه جوړ کړو. دا دوه شی چې موږ ته جوړ کړی و د افغانستان خلک وسل دغه بدبختی نجات ګوري. څه تضمین ورکوي دوی په لاړ سي؟ څه تضمین وجود لري چې د همسایګانو مداخلې بندې سي؟ څه تضمین دوی چې دا نړیواله راغله او بیرته ځي چې مواد مخدر به بیا په افغانستان کې ډېر خطرناک ده؟ لاړ شي نه مواد مخدر په افغانستان کې ډېر یوه خطرناکه موضوع ده. څه تضمین دوی ورکولی سي چې په زراو ټونه کیمیاوي مواد چې له خارجه دي دوی په موجودیت کې راځي او دلته د بین المللي کړۍ دی د مافیا د مواد مخدر فعاله دي؟ دوی څه تضمین ورکولی سي باد له وطنه چې دوی په موجودیت کې دا مشکلات دي باد له وطنه دغه مواد کیمیاوي افغانستان ته راشي؟ چې دوی پښتون کې شته دي خو بیا هم څه فکر کوي کله چې دوی نه یا دوی د افغانستان څخه ووځي بیا هم هماغه هغه زه د ناقص خبرې چې دوی کوي یو بې باوري فضا خپله دوی یو سړه جګړه د افغانستان په مقابل کې او د افغانستان د ولس په مقابل کې شروع کړې ده او یو د بې باوري فضا هم دلته حاکمه کړې. خپله دوی تاسو وګورئ چې دا زه فکر کوم چې هغه افکار عامه چې دوی د خپلو حکومتونو د دوی په غرب کې د ولسونو له طرفه د فشار لاندې دي دا یو کمپاین ده. د دوی په دغه وختو کې انتخابات هم روان دي. دا یو کمپاین ده چې قناعت ورکړي خپلو ولسونو ته. یعنې موږ په افغانستان کې دونه موفق یو. زه دا وایم دوی خو ځي. موږ ته د افغانستان خلک له دوی نه یو سوال کوي، پوښتنه کوي چې تاسو لاړه یا په دې لاس کال کې دستاورد هم وایي څڅه او کومه زیربنا موږ ته جوړه کړه په هر عرصه کې، هم د اقتصادي بخش کې هم په نظامي کې. په دې کې جناب صاحب خپل افغان حکومت څومره تاسو پاتې بوله؟ یعنی هغه به ښه داسې پلان هغه برنامه دوی نه درلوده چې دوی ورته مخکې کې مثلا دا زیربنایي پروژه چې تاسو اشاره کوئ تر څو دوی دې ته مجبوره کړي وای چې دوی دالته د افغانستان کې په خپل شتون سره دغه کړنې ترسره کړي. دا ګورئ دا دوه بوده لري چې جزئیات ډېر دي چې سړی په بحث وکړي. زیات د برنامې نه هم زیات دي خو زه وایم دوه بخش هم د موږ نه ده چې دوی موږ غلط کړي. اصلا موږ د موږ مشران او د موږ حکومت چې هم د وکتل چې ودرېدو چې کوي. اما زه اوس وایم سره وخت هم ده. اوس هم موږ باید د خلکو ذاتي په دې خبرو باندې په دې ضد ناقص خبرو باندې ونه غولېږو. همدا اوس اساسي د افغانستان چې ډېر یو خطرناک بحران خواته روان ده، د دې اساسي چاره دا ده چې ولسونو ته مراجعه وکړي، د موږ دولت او خپل تشکیلات سم کړي، خپل حکومت جوړ کړي. تر کله به موږ خپل ځان په خارجانو باندې ساتو؟ دوی دي ځي، خدای وکړي دا سبا ووځي. اما دا د موږ مکلفیت د افغانانو چې خپل تشکیلات جوړ کړي، په هر بخش کې خپل حکومت په پښو ودري. خلک چې دا ناراضي دي، د خلک چې ټول شایع کړي دي موږ ته او د حکومت ته او د موږ چارواکو ته، دا خلک را په خلاصي هیڅ مشکل نشته. زه تاسو ته ګوره وایم چې مشکل له همسایه نه پېښ ده. که د موږ همسایګان نه مشکلات پېښ نه وي، دوی څه تضمین ورکوي؟ همدا اوس چې ووځي په دې دوی په موجودیت کې په زراو ټونه مواد انفجاریه راځي او هر ورځ دوی په مړه کوي. دا به بیا په هغه وخت کې نه راځي که چیرې د همسایګانو مداخلې وي. دغه سې اوس د دوی په موجودیت کې شته بالغې. زه تاسو ته اطمینان درکوم چې د افغانستان حالات به داسې لکه هغه د لس کاله مخکې چې دلته په هر کوڅه کې حکومتونه وه او یو ښار په شلو تنظیمو او په شلو قمندانانو په پارټیو په دې وېشلی و او هر کوڅه کې به د افغانانو وینې تویږي او دلته به خلک راځي. د موږ هماغه شی چې دي هغه به هم چورو چپاویل کې د همدغه پردیو په زراعتخانو په هغه کې لاړ. تاسو ګورئ دوی اوس وځي. زه د راسموس نه دا پوښتنه کوم چې تاسو دلته وایي په میلیاردو ډالره تنها چې موږ سره کومک کړي دا شپېته به یا به دونه چې دلته راغلي دي کومکونه یې کړي. تاسو محاسبه وکړئ له شپږ سوه میلیارده ډالره د افغانستان په جنګ کې او د عراق په جنګ کې مصرف شوي. که چیرې دغه په جنګ کې نه وي مصرف شوي او په سوله کې د سوله د آبادي لپاره د افغانستان سره کومک کړی، اوس به د موږ لکه یوه هګۍ غوندې لکه د دنیا په سطحه به د افغانستان جوړ وو. که نه زه دوی ته وایم چې تاسو څه خوځئ، یا اوس یا یو کال باد همدا اوس په وتو شروع کړي ده. شاید یو کال د دوی له اقتات پوراستي ووځي. زه دوی ته وایم چې د موږ ټوله اوسپنه همدا اوس لاړه قاچاق سو د افغانستان ووته. کومه فابریکه موږ لرو؟ د موږ ګوره یا څلوېښت زره همدا اوس جنجال ده په کانکور باندې وایي بې نتیجې پاتې دي. اور زه دا وایم چې هغه باد نتیجې چیرته تاسو جذب کولی دونه ظرفیت لري؟ څلوېښت زره نفر مثلا پانته نفر دا چیرې مقرریږي؟
چیرې مقرروي؟ مننه کوم جناب صاحب. جناب صاحب تاسو فکر کوئ چې اوس دغه زمينه د تمسايده شوې ده، چې یعنی اوس خو دوی مخکې چې د 2013 کال دوی خود له چې دوی خپل سرتیل افغانستان څخه وباسي او امنیتي چارې به افغان ځواکونو ته سپاري، یعنی تر کومه ده دغه زمينه اوس په تیرو لس یوولس کلونو کې چې دوی په افغانستان کې میشتو او هغه څه لپاره چې دوی دلته راغلي وو، دغه زمينه اوس ورته مسايده شوې ده چې دوی بیرته افغانستان پرېږدي او هغه څه چې دوی وعده کړي وي هغه ټول ترسره کړي دي او دوی افغانستان څخه وځي. بسم الله الرحمن الرحیم. د هات سره مخکې محترم میلمنو او د تلویزیون محترم لیدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. راشه چې دوی راغلي په هغه وخت کې دوی عنوان کاوه یو خو د تروریزم د جګړې په خاطر باندې د منطقې ته راغلل او بلې غوښتل چې موږ په افغانستان کې امن او امان راولو او افغانستان ته به د اقتصادي لحاظه وده ورکړو. په درې واړو برخو کې که تاسو د دوی راتګ دلته بررسي کې هغه چې په وضاحت و دا چې د پردې شاته څه خبرې وي که په هغې باندې بحث وبه به خبرې به وکړو. د القاعده او تروریزم دوی وایي چې موږ اجر له وښکلي دي، هغه مهرې چې هغه ډېرې اساسې مهرې وي موږ د مابینه وړي دي، درسته ده. دا شبکه او یا داسې شبکې په دې معنا باندې نه وي او نه دي چې یوه مهره د مابینه ویوړله، هغوی یوې مهرې ته څو مهرې نورې وخته جوړې کړي دي او هغه ورته حضور لري. موږ او تاسې ګورو چې په دغه منطقه کې چې هغه افغانستان دی او پاکستان ته هم دا مسله وغځېدله او نورو ته هم غځېږي، د دغه نامنۍ ساحه د 2000 لومړی کال ختم و چې دا خلک راغلل، د 2000 د دویم کال نه تر 2012 کاله پورې چې لس کاله تیریږي تاسې بررسي کړي چې دا ګراف کوم خواته تللی دی. دا زه نه بررسي کوم، دا د افغانستان خلک په خپلو ګوري، په خپلو لمسوي، په خپلو کلو کورو کې او ما او تام کې وګورو. په 2000 لومړي کال کې، په 2002 کال کې د تورخم نه تر تورغونډي پورې، تر اسلام قلعه پورې، په مرکزی افغانستان تر شماله پورې تګ راتګ کې تا ته هیڅ موانع وجود نه درلود. نن ته د کابل د ششکروي نه د شپې د خوانه وتلی نشي او حتی په داخل د ښار کې هم که هر څه وغواړي هغه ډله ټپله چې دلته جوړې دي هغه ترسره کولی شي، چې بلګې ضرور دی. په دغه وزیر اکبر خان کې موږ او تاسې ولیدل چې څه پېښې ترسره نه شولې او څه نه ترسره کېږي تر ننه پورې. بل خواته دوی غوښتل چې دا د افغانستان د امن په خاطر چې موږ دلته صلح راوړو، صلح رانه وسره، بلکې د صلح ګراف، د ناامنۍ ګراف کوم حتی ورسېد. په زرهاو افغانان، بیګناه افغانان، هغه ساکر چې زموږ وژل کېږي، هغه مسله افراد چې وژل کېږي، هغه یو خواته ګورو. په زرهاو افغانان دا وژل کېږي. ځینې وایي چې القاعده شبکه له منځه تللې، هغه مهم کسان چې هغه دوی له منځه وړل. بلې خوا بیا ځینې امریکایي چارواکي اوس وایي چې بیا په افغانستان کې په ځینو سیمو کې بیا القاعده غړي سره یو ځای کېږي او غواړي چې بیا هم دلته یو قوي هغه ولري، یعنې یو مرکز دوی ولري، بیا هم د حکومت او د نړیوالو پر وړاندې دلته وجنګېږي. دا هم د دوی تر منځ هم ضدنه راپورونه دي. بله، خپله خبره مې تکمیل کړم. یعنې دا زموږ داخلي امنیت و، زمونږ د بهرني امنیت چې زمونږ د امسایګانو د نږدې او د لرې د نړیوال نه چې څومره تهدید لاندې نه و، مونږ د تهدید لاندې یو. چې مونږ د شرقي همسایه نه ولیدل، د غربي همسایه نه ګورو. شرقي همسایه په مشخص ډول باندې چې قومندان دلته حاضر دی، شپږ میاشتې په زرګونو راکټونو باندې زمونږ سهار ایشتل کېږي، زمونږ امنیتي ځواکونو یا دا توانمندي نه درلودله، یا یې نه غوښتل، یا یې نه کېدل. منتها دا نړیوال چې راغلي وو چې موږ ستاسې امنیت ساتو، دوی څه عکس العمل وښود؟ دوی څه وکړل د افغانستان په خلکو سره؟ دا یې بله وعده. بله وعده په اقتصادي لحاظ باندې که تاسې وګورئ، صحیح ده چې موږ به یو څو بلډنګ دلته لرو، موږ به ګورو په سترګو باندې، خو که چیرته دا وضعه داسې بررسي شي چې دغه پیسې چې دلته راغلې دي موږ ته په میلیاردونو ډالره، دا د کومو اشخاصو افرادو جبو ته تللي؟ اول د دوی خپل جګونه په ډېر شوې دي، په افراد او اشخاص په دوی کې بروسته دغه نه چې هغه د غوانه غدود هغه چې د افغانستان خاورې ته داخل شوی دی، هغه به دلته د هغه افغانانو جبونو ته تللي دي چې هغه په دې مافیایي ډلو کې دخیل دي، چې تعداد یې فکر کوم چې سلګونو نه زیاتېږي. نه، چې موږ او تاسې ګورو چې یو وخت کې هیڅ نه درلودل، نن د هر څه نه برخوردار دي. موږ ته اقتصادي وده موږ چیرته ولیدله؟ زموږ ځوانان په 2000 لومړي کال کې وګوره، په 2002 کال کې د بیکارۍ کچه وګوره، په 2003 کال کې د بیکارۍ کچه وګوره، او نن د بیکارۍ کچه وګوره چې کوم حد ته رسېدلې ده.
نو دغه ټولې خبرې دي چې هغه ژمنې چې دوی د افغانستان د خلکو سره کړې وي د هغه کولې او دوی دلته راتلل هغه ژمنې ګورې دوی تر سره نه کړلې. بله خبره دا چې دوی په ویناو کې چې کله ضد و نقیص خبرې کیږي زه وایم چې دغه څلوېښت ملکونه چې د ناتو په چوکاټ کې دلته راغلي دي او دلته کار کوي دا د څلوېښت فکرونو او نظرونو سره راغلي دي. نه تنها دا د څلوېښت فکرونو نظرونو سره راغلي دي بلکې د څلوېښتو مخو او هدفونو سره راغلي دي. بیا د هغې نه چې پسه راواخلي که په مشخص ډول چې هغه د چا په مشرۍ د امریکې په مشرۍ دلته راغلي او امریکې دا راکش کړ دلته دې منطقې ته دا خلک راورسول د دوی د امریکې په حکومت کې موږ او تاسې همغږي نه ګورو چې دا همغږي زه هم په قصدي شکل فکر کوم پې سړی باید فکر وکړي او هم په تفکري لحاظ باندې دوی هم انسانان دي فرق لري. خاص نماینده چې دلته ناست دی سفیر دی دا یو نظر لري د افغانستان په موضوع په رابطه باندې. قومندان عمومي چې دوی د امریکای قوت پر دا بل نظر لري وزیر د خارجه بل نظر لري معاون د رئیس جمهور بل نظر لري او خپل رئیس جمهور ګوري بل نظر لري سناتوران او نورې به بل نظر لري. که چیرته داسې افراد او اشخاص پیدا شي سناتوران چې هغه غواړي چې په افغانستان کې د دغه پیسې او دغه دارایي چې هغوی د خپلو مالیاتو برخه ګڼي چې هغه افغانستان ته راغلي چې په دې اختلاس د دې په وړلو او د دې په جبونو اچولو کې دوی په خپله باندې ملوث دي که چیرته داسې اواز پورته کړي چې موږ په افغانستان کې دا مسله غواړو بررسي کړو او د اول شخص نه د مسؤول شخص نه باید دا شروع وکړو د کورنۍ نه نو بناان بیرته وزیر د خارجي پورته کیږي وزیر د سفیر پورته کیږي چې نه دا زمونږ د یو سناتور شخصي نظر دی دا زمونږ د حکومت نظر نه دی. دا څه معنا رسي؟ دا معنا رسي چې په دغه ټولو شانو کې موږ هم دخیل یو او دغلته چې دغه کارونه کېدل په دې ټولو باندې موږ آګاه یو خبر یو په قصدي لحاظ باندې موږ غوښتل چې دلته دغه ټولنه داسې کړو چې یو تعداد پکې د سرمادارۍ حالت ته ورسو او یو تعداد د فقر حالت ته ورسو چې موږ او تاسې د فقر کچه ګورو په دې وطن کې په موږ یې موسقي منګو دا چې سارانه عواید کله کله زموږ د اقتصادیون یا د وزارت مالیې یا د اقتصاد وزارت اعلانې دا خو هغه سارانه دی چې هغه د یو سړی چې په میلیاردونو ډالره سرمایه په افغانستان کې شخص وي هغه هم بیا په نورو اشخاصو باندې ګورئ تقسیمیږي. هغه څوک چې د ورځې یو ډالر عاید نه لري هغه کچه تاسې وګورئ چې هغه په اکثریت کې دي او که هغه چې لا عقل ځان ته ډوډۍ پیدا کولی شي هغه په کومه کچه کې موجود دي. نو بنا ان دوی هغه ژمنې چې کړې وي د افغانستان د خلکو سره او په هغه ژمنو باندې چې راغلي وو زما د انده هغه ژمنې یوه هم ترسره کړې نه ده او اوس چې د دې منطقې نه ګوري دوی وځي. زه اگر چې په دې باندې ډېر باوري نه یم چې دوی د یو سره دغه منطقه دلته خوشي کوي او د دې منطقې نه دي وځي. دا ټول شیان دي دوی داسې فکر وکړ د تبه جنرال صاحب دغه ورکه خو بیا هم خبرې چې دغه دوستان نمونګه اورو او دغه تلفات هم دوی دغه کله چې اساکر راضیات کړي چې لکه چې اسکر زیاتیږي کله چې قوت زیاتیږي په یو ځای کې الته په وځ دي چې مثبت اړخونه ولري دغه تر څنګ ګور مرفي اړخونه شتون لري. بنا ان دوی ته تلفات هم په انساني زیات شول او مصارف هم په څو چند د خاطر باندې زیات شول او دوی ولید چې دوی په کلاس راوړنه هم نه درلود کله چې دوی او غواړي او وی غوښتل موږ او تاسو ولید چې اسامه په اسلام آباد کې بدون د دې نه چې کوم تلفات را ما بینت شي دوی عسكر پکې وجو شي په استخبارات لحاظ باندې دوی معلوماتونه تر لاسه کړ او هغه بدون د دې نه تلفاتونه هغه د ما بین ویړو دوی کولای شي چې دغه اهداف په استخباراتي لحاظ باندې خپل اهداف ته ما بین نوي سي او دغه جګړه چې دوی پکې همیشه دوی ته مرګ او ژوبل وروړي د دین ځان ګوري خلاص کی او دغه مصارف چې په ګوګو انداز کې بودی باندې د دین ځان خلاص دوی ځان راټولي د 2014 کال پورې کوم ژمنه چې کړي سرمنشي د ملل متحد درسته خبر کړی دا چې موږ به د 2014 کال تر پای پورې به خپل اساکر دې منطقې نه وکاږو خو په یو حد کې چې همیشه دی ویلي چې موږ په دې منطقه کې موجود وسو چې هغه به څه قوتونه د امریکې د مشرۍ لاندې او څه به د ناتو د مشرۍ لاندې ته موجودي دغه منطقه به چې هغه اساسي مخ په خاطر راغلي دا منطقه به دلته څاري او که چیرته داسې دوی وکړ چې 2014 پورې د دوی د ملي کچه ډېره زیاته او وروسته 2014 نه غیراب کوو ګورو
یو دم غږ بیخي صفر تر لویږي ځکه غلطه دوی په خولو بیسونه کې او په خط د همایوي شکل لري بالکل بالکل او بل اخره که چیرته دوی باندې داسې فشارونه را مابین تشول چې په دې منطقه کې نور دوی دغه وړو قرارګاو یا په لږ تعداد کې اساکر دوی دلته شتون نشو زغملې دوی باندې فشارونه دومره ډیر زیات شول بیا به دوی وکولې شي په هر بیس کې به د یوې تیارې کسان چې اوسنۍ تیارې ګوري په زرهاو کسان په یو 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 فلیټ کې انتقالي دغه زموږ د میدانیو غواړي د زموږ میدانونه د لوی عمومي میدانونه دوی ولې خپل د اډو په صفت باندې انتخاب کړي دي غواړي د باګرام د قندهار د شینډن او دلته په پکتیکا کې میدانونه ځان د پاره جوړ کړي دا د دې په خاطر باندې چې په یو ورځ کې په یو شپه کې سهار به مونږ ګورو مونږ دوی به هیڅوک دلته شتون نه لري چې ته د فشار لاندې راغله په پاره وخت کې تلفات هم منکم شخص اسن سپ تاسو فکر کوئ د ترڅنګ رسموسن دا ویلي دي چې د میله میاشتې وروسته چې دا تنه میاشتې مخکې دوی ویلي چې د خپل طالبانو حمله کمی شوې دي او اسلام مخالفین ضعیف شوې دي یعنی تاسو سیمو باندې ته زیات تاګ را تاګ لري او د خلکو سره د قومي شورا مشر یاستي تر کومه د پوره دا خبر واقعیت لري دا واقعا طالبانو حمله کمی شوې دي دوی د زوب هغه د او کنه دوی خپل جنگي تاکتیک ته تغییر ورکړی دي محمد صلی الله رسوله کریم اما بعد فاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سادات ستاسي استاد درنو ملمنو ستاسي کارکون کولیدون کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د دې مخکبه د مومشانو دي خاسته تحلیل وکوا کدا څه شي چې واغه وختونه تشریح کړی چې د مخکې د دې راغلو نو مخکې او یا چې د ایرانو د درې کالو پر هیڅ مشکل په افغانستان کې نو زه خپل په کونړ په ټولو درو کې ګرځیدلم دا انګه امناړ یا چې نومونه تاسو څنګه شاسته دی اوس په قافلو نشو ورتلې غزینې دي کې د طالبانو د حملو نشټواله وي ځنه پیګم په کابل کې وایي دي چې په افغانستان کې کده دې عادت افغانستان نه خو زه دته بر د سیم چې په کونړونو کې یو برحال ولسوالي په کونړ د خاص کونړ د ولسوالي کې ونیو شپږ ساعته پای پیاده مزل په غره کې وکړ ته خاصونه نشته نو تیاری شته دوی سره کنه شپږ ساعته پای پیاده مزل په غره کې پیوکا او سوال بوته یو مشلی مو سربندی او بل ورځی ملک او تراویته د سرکانو ول سوال تیر ورته هغه دی توفه و چې تراوی لګل خدای شپږ ساعته کې دیونه شو کول چې یو برحال ول سوال تیر اخلاص کی بل دې برحال ول سوال د پاخه سرک نه د ول سوال د موټر نه ښکته ک او هغه تقریبا یا شپږ ساعت بین ساعت پای پیاده مزل پیو ک تر څو چې بیا یو مې شپاس یا دوه مې شپاس سپینګیرو و ساته تو کا ول سوال د سپینګیرو په خلمان را خلاص نو کته دې ته د امنیت وای خداشتا چې نه بل محمد کور وزیر زغبله زه کو نه التزم که څام الحمدلله دی مون دی لوی قومي مون سعادت مون ته څوم سره وای کنه بل سپینګری مې مونږ نه چی جوړیږي خو تاسو باور وکړئ چې ما خام چې یو ځکه نو ما خوستان زه چاته مونږ نه خو چې چیرته مونږه امنیت دې حاله پر دې خو خبره به بلغه کو ا ددی د چراغلی دی دلته لکه مخکې چې مشانو ویل چې واقعیت هم داري چې د دې د کاغذ په مخو دیموکراسي او امنیت او د بیا رغونې پروګرامونو دیموکراسي خو اندې هتر رسیدل په دې معنی مونږ قانوني چې بخنه بغوړو چې مثال از مو سفغانان ته کړي سپټول ته زمریان ویل کنه نو زم د سویم چې دیموکراسي زم فقط پام دی کې دا انغښته ده چې اخر ځ زمری د نارینه زمریان په منځ کې غړیږي هغه د چک چک کوي یا د نارینه زمری د خوځ په منځ کې غړیږي هغه د چک نو دیموکراسي نشته ته څنګه دیموکراسي دی ته دیموکراسي وچ ته یو مظلوم چې مظلوم دی په هغه ظلم شوی دی هغه کور ته لاله شوی دی هغه لاغه د کور بیزتی شوی دی اغه توقيف کیږي اغه بندکیږي اغه والکیږي خو ظالم ته څوک د سین شي ویل چې خدای خاطر وکول خیر ورکی کدا دی وکړه د دوی کوم کور راته کنه دیموکراسي دی ته وي امنیت کوم تر تاسو ویل د بیرغه ونی پروګرامونه کدا داخلي رښتیا هم د دې لپاره غلی چې افغانستان په خپل خپل ودرېږي افغانستان دی په دې مل په دې اسیا کې واقعي یو پر امن مل جوړ شي زه ډیر لاند خبر کوم او دا دوړو مشان وته اشاره وکړه ساده چې زمونږ استاسي د کال 14 میلیارډ متر مکعب به وبو خارج تروانی پاکستان ایران تاجکستان ترکمنستان او ازبکستان 14 میلیارډ متر مکعب وبو
د یو متر مکعب اوبو قیمت په ملل متحد کې چې تعین شوی $3 دی. موږ او تاسې د کال 340 میلیارد ډالر ضایعات ورکو. که دا خلک واقعا چې راغلي زموږ رښتیا دوستان وي، دوه کار یې کول، خیر دی ورکی کا. د ازبکستان او تاجکستان په برق باندې موږ نه غولولو، د هلمند په سیند باندې یو بند جوړوو، د یو طرفه زموږ مخ ځمکه خړوبېدلې، د بل طرفه ایران موږ ته محتاجه کېده. ایران لږ سرغړونه کړو، موږ هم لږ کلي ته وولی شوه. د کونړ په سیند راته یو بند جوړوو، اوس پاکستان چې د تاجکستان نه برق اخلي، ستا د افغانستان لږ نه اخیسته، ورته ډېر ورته ارزانه تمامېده. خو که د تا نه اخیسته، نن که تا مې ترانزیتي لار بندي، تا به ته سیو چاړولی شو. انداغه واد بیت تاثیر او خدغه ټول سنس بیان دین نړیوالو پښتون کې موږ دغه نړیوالو د شتون څخه استفاده نشو کولای، چې پښتون کې موږ دغه کار نشته چې شرایط ورته وکړم، دغه کړي ویل کوم جنرال صاحب سره د خبر مطرح کړ. موږ مشکل دي شکی دي، موږ مشکل پدې کې دي چې خو نړیوال چې راغلي دي، زاده خو دی راغلي دي، موږ راوستنې دي، دوی زموږ تابع دي، دي خیر دی ورکی کا. خو دوی باید موږ ته د زموږ په اداره کې، زموږ په دې ملک کې د شي اداره باید جوړ شي، وي چې هغه اقلا افغانستان وي، د افغانستان لپاره د افغانانو یو مسؤلیت احساس کولی. متاسفانه چې زموږ استاسې اداره هم د دې نه ده. زه دوی نفه غواړم، خو دا زموږ چې فعلا کوم سربراهان دي، باور وکړه چې دوی فعلا په استرالیا کې، په دوبۍ کې، په کاناډا کې، په امریکا کې تعمیرونه شروع کړي دي، او تر څو چې هغه نه تکمیل شوی دی نه ځي په خیر. دا مشکل بیا موږ او تاسو ستراتیژیکي، یعنی که وګورو ولسمشر ته هم دغه ملت رای ورکړي، خو که درغلي مو خو سل دومره خو سل په سلو کوم سره یاد نه شو ویلای چې ټول دا ټاکنې په درغلي وي. د تر څنګ ولسی جرګه مثلا، ولسی جرګه د دې ملت استازي، ولسی جرګه ته راشي، خو دغه کابینې غړي دي چې تاسو ورته اشاره کوئ، دا لوړ پوستونه کې دي او بهر کې چې دوی دا ډول تجارتونه هم دا ډول مړی لري، دغه ولسی جرګه دا چې دوی ته بیا رای ورکوي، چې بیا هم دغه ستونزه ټول ملت بیا هم په دې نه دی پوه شوی چې واقعیت څه دی او دوی باید څه ډول څه علمي خبره ده. زه به په دې معنی به لږ رڼا ته داسې واچوم چې کله چې دا د ولسي جرګې انتخابات وو، زه په کابل کې وم. همدلته ما چې واورې نو حتماً مه دغه زمونږ د استخبارات خو به حتماً اورېدلي چې 1.5 میلیون کارتونه کابل ته رانوتي دي، جعلي. 1.5 میلیون کارتونه کابل ته جعلي رانوتي دي. زمونږ کونړونو ته 1.5 لک کارتونه راغله جعلي را هلته څه وشو؟ نه دي وتي خلک ولسونه، نه دي وتي ریګری ته، فقط محدود یو څو کسه په بیه اخیستل شوي دي. هغې ته چې د کارت قیمتو ته معلوم دی، 500 یا 400 یا 300 روپیو سره ویلي دي، ته سل کارت استعمال کړه، مثال 40,000 روپۍ شو، 50 استعمال کړه، 50,000 روپۍ شو، دا ورسره ویل شوي دي. ولسونه دونه بې عقل ولسونه نه دي، دونه وده ولسونه نه دي. دې ولسونه قرباني ورکړي ده، دا ولسونه د ټولو ولسونو شهیدان ورکړي. دا داسې نه ده چې تنها مجاهد ورکړي، دې نور نه ده ورکړي. دا شهیدان د افغانستان په ازادۍ کې ټول افغانانو شهیدان ورکړي دي، او د افغانان په دې خپل وطن باندې مهین دي. ساده چې متاسفانه چې موږ ته فقط موږ باندې علاوه دي، نشته څلوېښت یا څلور یا 50 ملکونه باندې قابض دي، موږ باندې دغه 300 کسان افغانان اوس داسې دي چې پروردګار عالم د وبا مرض هم پرې نه راولي، که خالق پروردګار په مرض مړ کېږي به رانه ورکیږي. خو نه، یا به والي، یا به وزیري، یا به سرپرست چېرته وي، که نه حتماً چېرته مشاور وزیر خو حتماً دي. دا چې په کال کې نه کېنی نه غوښته ساده سوز ما نظر ده. د افغانستان لپاره په اوسني حالات کې د افغانستان لپاره د سیاسي ادارې ته ضرورت دی چې هغه واقع په الفاظو بیانوي، هغه واقع مخلص افغانان وي، په خپل وطن مین افغانان وي، او اول د دې خبرو نه تیر شي چې ته پرون چی شوی، زه چی شوی، متخلقي یو، زه پرچمي یو، زه حزبي یو، ته جمعیت نه نه، فقط په دې معنی سره ټول شي، ټول مسلمانان او افغانان یو د دې وطن بچی یو. راځي دا وطن په خپل جوړ کو، نه راته شف جوړ کړو، نه راته یعنی د دغه ادارې په رامنځته کېدو کې تاسو بیا هم نړیوال په دې کې تاسو ملامت بلی، چې یعنی دوی زیات لاس په دې کې دوی ودی، یعنی په هغه نه دا ورسره دا ادارې ساده چې فعلاً د نړیوالو په لاس کې ده، باور وکړي چې دا نه ننني دا څلو ولې چې بدل شي، ور بدل شي دي، دا به د نړیوالو په خوخه مانی 80% په کې دا غي لاس او 20% په زمون خلکو ته مت به پیږي. او مننه کوم اساس تاسو فکر کوئ چې یعنی تر کله پورې لکه مخکې چې جوړ شو شراکت، تر کله بیا نړیوالو
په دې تمه باندې وجود لري په افغانستان کې پاتې شي او دغه تمه ورته وکړو چې ته دوی نه دلته بیا خپل منځي جنگونه به وي او هغه څه چې دغه لاس کارونه کې دوی لاس راوړنه ورته کوي هغه لاس راوړنه بیا په وو باندې شي لکه څنګه مخکې ځنې ګوندونه هم دې څخه ویل لري چې نړیوال ووزي بیا به وي هغه لاس کله یو لاس کله مخکې خپل منځي جګړه بیا سره وخوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول څخه مخه ټولې دنګ ته سلام قرآن کول سره او ستاسو محترم مېلمنو ته نیکی لا احترامات. زه فکر کوم موږ بار بار دا بحث کړی دی. اول دوی د لیزبن مخکې تاسو سوال د بشران سره مطرح کړی، هغه ټکی اشاره وکړم. لیزبن پریکړه 2014 دا رئیس جمهور خبره و 2014 دا وکړه پنځوي د خلکو سره، هغه تقریبا د رئیس جمهور شخصي نظر و. همیشه د وطن چې د بوران طرف ته ځي زموږ مشران کله کله د خپل مشاورینو نه په خبر په میاشت میاشت نه وسره لدی، نو د وطن یې دغه ځای ته بوتي. ستاسو سوال ته به راسو. ګوره، د افغانستان خلک دی اوري دیرش یا پنځه دیرش کاله کېږي کوم هغه بازار پاتې شو چې موږ افغانیت نه کوي پر خرڅ، هغه بازار ته راوښیه. پر سیاحي مو نه کوي خرڅ، پر عیسایي مو نه کوي خرڅ، پر کې جي بي مو نه کوي خرڅ افغانیت، پر ایران نه کوي خرڅ. دا د چا د لاسه؟ متاسفانه دا بالکل زموږ د لاسه، دا زموږ د مشرانو د لاسه. د خپلو شخصي ګټو په خاطر یې کله روس راوستی، کله بیا د امریکې د ګټو په خاطر پر جات موږ سره نه وایي چا ایجاد کړی د هغوی شهادت قبول دی، چا چې بلډنګان کې جوړ کړه دف مه خلک دي. بیرته بیا د امریکایانو د ګټو په خاطر 200 میلیونه ډالر امریکایانو بیا دغه مشرانو ته ورکړل چې افغانستان ته راغله، د تا د خپل ورور په مقابل کې ورسره وجنګېدل. بیا هغه پر کور کښېناستي موږ شاهدانو، موږ مثالونه وړاندې کړل چې ټول به داسې نه وه، البته څه به نور په غېږ کې وه. بیا د کورو سره راوځي دا ټول زموږ شخصي ګټو په خاطر. خیر، درسته ده، رالی ورور وژنه شروع شوه، جنګ کې خارجان خو تا راوستل، خارجانو پر وژو رالی. دا نن چې کومې خبرې تا اورېد هر کس چې راوځي، یعنې پر موقع باندې دا خبرې د دې دي دا مېرمانۍ چې پر دې فکر وکړي دا سبا دا خارجان وتل دي، نو ته خو د شخصي ګټو په خاطر خارجان باسې، نو تا څه ضرورت درلودې چې اوس رالی چې اوس بیا دا خبرې کوي؟ نو خالص ستا ګټې په خاطر کې ولې ودی؟ ستا وخت رانږدې سو، تا ولس ته خدمت نه وکړي، ته در کابل نه سي وتلی، ته د خپل د اکا د زوی سره دښمن سوې. سعادت صاحب 200,000 کسان مړه و، زخمیانې دا جنرال صاحب بیا سړی وکړي په دې لس کال کې. د دې جواب باید څوک ووایي؟ څه چې وسول دا ټول زموږ د لاسه وسوه، موږ د پردي د ګټو په خاطر دا وکړل. بیا نو دا هر څه چې وسول طالب دی، د ګوري د پاره دی وایي چې استخبارات د دنیا په لاس کې اخیستي. تا څه وکړل؟ کم از کم تا خو به اداره اصلاح کړې وای، کار به دې ولې کار سپارلی وای، خلکو ته به دې خدمت وړاندې کړي وای چې نن ستا سره دی ولاړ وای. دا جنګونه سعادت صاحب موږ بار بار مثالونه ورکړي چې دا په ترکیه کې هم شته، دا په عراق کې مې، دا په پاکستان کې هم وشروع د خپلو خلکو سره، دا په نورو ملکونو کې هم شته، په سریلانکا کې وو. خو هغه ولې کامیابه و؟ هغه جنګونه هغه خپل ولس سره و، هغه څه چې ورسره و د هغو په مقابل کې ملګری و. نن ولې د طالب مقابل کې د خلک ستا ملګری نه دي؟ نو په دې خاطر ستاسو ستړي سوه چې تا خدمت نه کړو. متاسفانه د دنیا په ملکونو کې تغیرات راځي، خو کله چې تغیر راځي، کله چې یو ګام مخته بیا نو هغه د خوشحالۍ د ترقۍ پر مخ ځي. موږ بیرته په زاړه نظام پسې بیا ارمان کوو، نو دا ټول زه فکر کوم زموږ د خپله لاسه دي. ستا اشاره هم پر ستا سوال هم په دغه و چې ولې موږ دا ځای ته مجبور سو. د یو ګړي دپاره دا سبا ناټو وتلې، د دې وطن سرنوشت به څه شي کېږي؟ آیا موږ اقتصادي پروژې په دې ناټو تطبیق کړلې؟ موږ خپل اردو په سنبال کړل؟ موږ خپلې اوبه پر راوګرځولې؟ که اشاره چې ورته وسو ته په چاره ګرځې. ګوره، بار بار موږ رئیس جمهور ته اسناد ورکړي دي، وسم لرو. ستا د اردو پر کریډیټ کارډونه د رئیس جمهور فرمان دي چې باید ډګروالانو ډګرمنانو ته پری ورکول کېږي مفت. دا د رهبرۍ جو په لویږي، ستا د رینجر تیل خرڅېږي، ستا په لیوا کې یا په قرارګاه کې چې سل کس وي د ماشینو د 200 دا وړي، یا پر هغه پرایشه باندې تجارت شروع دي. ستا کلي اردوګان، دا زه په ثبوت په اسناد دا خبرې درسره کوم، قراردادونه چې کوم دی د تجارانو یا د نورو خلکو سره کوي، په هغه کې اول قومندان کلي اردو درته وایي نه د طلبي ستا، نه د تدارکاتو قانون ستا. شارق صاحب 200,000 ډالر راکړه، دا قرارداد ستا دی، ښه دا وطن ته څنګه جوړه؟
زبدینه پوهه شو ته ولسم شر څه فکر کوي چې حکومت چارواکي دا ټول ستونزې نه ویني چې دوی بیا هم د وختونو کې چې هغه ټاکلې مودې څخه مخکې باندې نړیوال ځواکونه د افغانستان ما درته چې دا د شخصي احساسات د شخصي خبرې مخکې اشاره ورته وسول موږ د ناتو طرفدار نه کو ناتو ته غلطي وکي په دې کې شک نشته درست د ناتو بعض ملکونو دلته تسل به شاغل په دې ځکانه چې هغه به دلته خپل والیان مقرر کړی دی هغه به دلته خپل وزیران مقرر کړی دی هغه به د خیرات کوټ دی حالت د بونه سیا دغه سبا سره جوړ کړی مګر زه تا ته په ثبوت وایم چې سره شخصي مشکل نه لرو په څه چې موږ وسره سيدي موږ د پارلمان په دوره کې څه ثبوت څه اسناد څه شانس موږ اوړي دی رئیس جمهور ته هغه د حساب جمهور په واسه پرو دا جنرال صاحب پر خپل ځای بغاری ولی یعنی دې ته خو باید رسیدګې سوی وای دا خو باید موږ په ناتو نو کتاوان کم کار چې موږ کاوی هغه باید موږ کړی وای ناتو چر څه کول هغه باید موږ خپل ملت سره کښنه سلی وای چې ناتو څنګه راغلی د موږ په خیر د ګور ناتو چې تر راغلی دا د افغانستان خلک په ځم په دې پودی هم دې زما سواوري ناتو دلته څوک نه پریږدي نه هم سایګان پریږدي نه ایران پریږدي نه روس په دغه پریږدي نه بیچین پریږدي نه امریکایان پریږدي دا د بل جنگ دی څنګه دې ښکاله سمش په وطن کې شروع دی نو رمې د امر کول کیږي کله افغانستان خلک سره کښې نه ني او دغه 15 ښکلن بازګر هر چا چې غلطي کړې دي هدف می شخصي څوک نه دی دې ته ونه وای چې ورور بس نور تری کور کښې نه نور نه را در کوم نظم مشر نه میدان تر باسم چا چې د ورور په وینو لاسونو سره و چا چې شارکونه جوړ ک چا چې د وطن جوړ شروع کړی دي چې دې ته جواب ورده کی مرده جبد بختي ساده سم نه راوځي دغه زیسب یعنی کو سم دغه کسان چې استاد ورته شرکه ما مخ شره حساب وای چې ډېر زیات وسل کسان دي چې هم دغه د نړیوالو پیسې ټولې دوی جیبونه ته ولاړي که دا اوس هم راووځي بیا هم دغه ملت په دوی پسې ولاړ دی او ډېر کسان هم دوی په ملت کې هم دوی زه تا ته په باور وایم ملت نه دی پسې ولاړ ملت صرف دغه نه اشتباه کوي چې د کوره نه راووځي کله چې ملت د کوره نه راووتی دوی وسند خان سره خلاص دی چې څنګه ټاپې وي څنګه درغلي کوي هغه چې خپل مشرتوب کوي د ملت زموږ صرف دا غواړو چې ملت ته راووځه په سنده خو درې رایه چار چا تور کوي خدای چا ته ورکړي لکه مخ شي مشر زه بیا په تکرار وایم نه نه ټوز بشغمه خسي نه امریکا خسي دا هغه پر دنیا باندې خپل مشرتوب کې هغه خپل قوت نور ملکوت ته پراخي زیاته صرف موږ هغه غداران مشران چې په تاکید سره وایم چې د پیسو په خاطر د ملت بار بار خلکو خرڅ کړی دی ګور د همسایګان سکته دای لکه چې زما وطن را جوړ کی یادې سکه دای اشتباه د وطن باید موږ خپل جوړ کو موږ خپل غریوانه کې سره وګورو او کدا ونه کو نور موږ غلط طرف ته بیا روان یو مننه کوم سر اوس څه فکر کوي لکه څنګه چې زګزګ د ورته اشاره وکړه یعنی د افغانستان کې د ناتو د شتون څخه څومره چې افغانستان هغه د دوی د شتون څخه ګټه پورته کړي هغه څو چنده د سویل کې ګاونډي و مثلا پاکستان هغه مالی امتیازات هم ترلاسه کړي د تر څنګ نور هم په داس حال کې چې غلطه د القاعده شبکې مشر مغلطه و وجل شو په داس پلازمین د پاکستان پلازمین ته څیرمه دا دا زوب تاسو په څه کې ویني دا بیا هم خو څه فکر کوي چې خپله د افغان حکومت زوب نه دی چې دوی د ناتو له شتون څخه هم ونه توانېدل چې دوی په درست ډول سره استفاده وي که په داس حال کې چې په افغانستان کې شتون درلودو او ګاونډیو هیوادونو مثلا پاکستان دې ځای چې پاکستان کې هم شتون درلودو خو د افغانستان څخه ډېره ګټه دوی هغې پورته کړه دا خبره خیسل په سلو کې سمه ده چې د مون مشران او د مون حکومت هم هغه څه لازم او د خلکو وختونه او استفاده نه و نه کړی د خارجان په موجودیت کې تاسو ګورئ تر اوسه لاس کال تیر سو دوی په وتو د مونږ یو تذکره نه لرو مونږ یو پاسپورت نه لرو یو مملکت یو تذکره نه لري یو پاڼه ده چې هر څوک دلته راځي هغه جوړولی سي ټاپې دي پوز لګي او خارجان هم راغله عربان هم راغله پنجابیان هم راغله پاکستانان ټولو تذکره جوړې کړې تاسو کتل چې په نامه د ریګي له تیارې له ایرانیانو کته کې د موږ تاسو تذکره او پاسپورت په جیب کې وو نو تاسو خپله فکر وو بل زه چې وایم چې دا د موږ دا خو واقعیت د لمر سترګې نه څوک په دوه ګوتو نشي پټولی چې دلته افغانستان ته چا کار ونه کړ د خپلو ګټو د تنظیم لپاره د خپل قوم لپاره د خپل ځان لپاره د خلکو کار وکړ که نه تاسو ګورئ یو مشارکتي شکل ته اختیار کړي موږ په ټولو وزارتخانو کې په دولت کې متاسفانه افغانستان ته باید کار سوی چې وینه کړي تاسو وګورئ چې ټولو خپلو تنظیمو ته خپلو خپلوانو ته او دا ټول دنیا چې اوس غږیږي یګانه مشکل همدغه ده چې خپلو تنظیمو ته خپل قام ته خپل سام ته دونه چې همدا اوس موږ تاسې په فکر کوو که نه وحدت ملي په دې لاسو کالو کې ضربه لیدلې ده تاسو ګورئ موږ هره ورځ په دې تلویزیون کې څه نه اورو خو ولسمشر بیا وایي چې وحدت ملي یعنې په تېرو وحدت ملي ګوره خبرو کې صحیح دي په کاغذ کې هم صحیح دي په مطبوعات کې هم شاید صحیح دي مګر تر پردې شو په عمل کې باید ثابت کړي خلکو ته د افغانستان خلک ولې خپه دي دا خلک چې دا
تمام راز مونږ تاسو لګي یو د دلته راځي د مونږ تاسو ټول د خلک یو چی خوځد دي چې د مطبوعات کې وای د دوی د دې داس یو مرجع پیدا نه سو چې د وګونه او سترګې ولري او د خبره اقلا د کارپوهان دلته راځي د نظامی دي د سیاسي په دی یو کال دوه کال کې د مطبوعات طریق اعلان نه کی اقلا د دې یو میکانیزم یو شورا یو مجلس جوړ نه سي چې د دې نظریات یې اخلي وي نو دا مشکل وزګوري تاسو د دې ولسمشر نه نوم غلطي کله چې هغه یو مطبوعاتي ناست کې وي چې د څوک دي په نامه ګوره غټ څو مشکل په افغانستان کې پیښ په نامه د خصوصي سازي حتی د موږ تاسو امنیتي هغه ته سکتورو ته وخازي د کنه کمپنۍ جوړې شوې په نامه د خصوصي سازي د موږ ټول شتمنۍ خرڅې شوې ډېر محدود خلکو ته کنه په نامه د خصوصي سازي دا لوی مرض و افغانستان ته تاسو ګورئ چې افغانستان تباک دا خصوصي سازي راغله هر شی تباه کړ د موږ تاسو هغه بنیادی خواص یو شی و په افغانستان کې د موږ وزارتونه او قوای کار هم درلود سم وزارتونه او د حکومت هغه کې هغه شان ټول باندې لار په نامه د خصوصي سازي هر شی تباه برباد سو فابریکې جوړ نه سوي په کونړ کې اوس ګورئ حاجي صاحب هو هغه د زمډیر غز کونړ نورستان خارجيان راځي د موږ ټول لرګي ور قاچا حالته ګور اسانه فابریکې به جوړ کړي وي برق به موږ ته جوړ کړو د موږ تاسو لار چې خارج زه تل مې چې سلوکات لار اکثر سره کونه دي تیګو نه جوړ دي د موږ تاسو ګور تیګه قاچاق څه خاتيګه کارني اوس په نام لاړه لارګام روان ده چې موږ زه کې ګور موږ تاسو د چنار لارګي استفاده کوو ټول افغانستان کې ټول دنیا ته معلومه ده اما د موږ خل لارګي ټول قاچاق باندې روان ده کاغذ فابریکې جوړې سي وړې رخې د اجاري او نجاري مثلا د تیګو لپاره د قیمتي کارني په اساسي توګه باندې داخ دی د موږ وځي پوه موږ د بخارجانو څه توقع لرو اما سي دوستان دی وخې مداري نشتون ټول د دې عمل شوی دی نه کنه دا اوس ګوري ما راګجه کې په مطبوعات کې هیڅ څوک نغلي شپاره سو مرمه راغلي کنا خلک ویشتل په خالتو په بوجه کې ما ته مړی راوړ یو نفر رانغه پوزي راګجه نه کاته منکر په جلسه کې ما سره همدا خلک ټول ناس و منکر و وخت چې یو نفر په مطبوعات کې په جلسه کې منکر یا غو څنګه عمل دفاع وکي اخر دا ویل چې ولاده جن امین الله لری کې دې چې پاکستان ته بد ویل دي دا د افغان حکومت و اوس ګورې چې وخت چې ته یو نفر یو جنرال تخپل نه پیژنې او یو نفر چې ولاده پاکستان په مطبوعات کې بد ویل یا غل لري کې به سرنوشته کې تنزیل ورته ورکړي چې قومندان زونم زی پکتیا ته ورکړم خو دا چې کاوندې ټوب د یو ای چې د پاکستان او د ایران سره دی غوړي چې کاوندې ټوب ګوره هم دا اوس د خپل اقرار کې چې القاعده نورستان هغه ترغلې ده تاسو ورسی نورستان په هغه ټوپک باندې انګری ټوپک چې شاجور نه زنګ خو خريدي ساتل کیږي 5000 نفر ما بیا ویل 5000 نفر د ماسکار ور لډیر و یو نفر ما د مشرانو زوی پکې ونی لیده په دې خو نه کیږي چې موږ په مطبوعات کې کینو او په کاغذ په مخ سوه ای چې والله دا د خپل موقف او ته خپل چوکې لپاره جنرال سبیر ټول من شی بل سرګنن کړی دی چې د افغان وکیز وکړو د ورتیا او د زیاتې دوه یادونه کړی دی چې 2013 کال پورې به د ته ضرورت نه وچ نړیوال ځکه په افغانستان کې شتون ولري ځکه د افغان وکیز وکړو ورتیا د هه تر رسیدګي چې د افغانستان څخه په درست ډول څخه دفاع کوي ما خو مخ ویل ګوره چې دا هغه عام ذهنیت د خپل خلکو لپاره د په هغه جوړی اغه کمپاین چې دوی خو څه جواب خپل ولسونه دلته لاس کال تیر کړه هغه پښتنه دي د افغانستان خلک هم پښتنه کې خپل خلک چې تا چی وکړه خلک دې مړ کړ په پنجوایي کې څه داستا ور دي پنجوایي ته لاس دلته بیس پروت ته پنجوایي خلک په تلویزیون کې هم ګلال ته یو مکتب سم نو جوړ کړای دلته دې عسکري قطعات پرته ګوري زه دې ته وایم کنه چې دا خبره دای کوي هم دا اوس یو رنجر څوک نستر مولای خپل قطعه کې ما بلاین نسی بدلولای خپل تشکیلات خراب کړي زه خدای وایم چې د موږ خپل دولت مستقل هواد یو دولت راوړي غواړي د موږ ډیر تکړه خلک دي زیرا کارپه هم خلک دي افغانان خارج کمدو خارجان ته درس ورکم دا وس عملا د دې په پانتونو کې دونه هغه خلک دي افغانان خلک دي احمق پستر ورته ګوري افغانان احمقان نه دونه کدوی باندې بیا خلک څه دي د دنیا لاندغر و راغله په ځکه په مشاور په صفات دي هر څه په صفات زه تاسو وایم چې دا اوس دا وای کنه تاسو ورسی عملا ګوره وای لخاره زه راغلم او نرخ ته خبرې کنه هغه متل ده زه یو کال ما وظیفه ده تقریبا یو کال څه کم زیات له نورستان او ټول عمر مې په سنگر وکړ تیر کړ وروره نورستان دی په انګری ټوپک ساتي کنه
تانگ نلرو زریدار نلرو روای قوان نلرو دیو مسلک ده دولس دیارلس مسلک دی په اردو او په پولیسو کې کوم مسلک دی په دره ولای کومه قطه دی تام دازه وس و هم چې هغه ماینروبی هغه چې خو مونږ استحکام ورته ویل هغه مسلک سی او قطار لارس لوزایته هغه دغه اوس مینه خطر هم ډیر ده دا وکول شي خپل قطار سیمته ایسی ایچی وسایل نست او من نکوم جناب سر ترسته به اسون سچ جناب سر بشاره و کلی نیست بگه چوس ام ده وقت خفر سادی ابان و کمانت پر اندی چنری ولت او ایچی یعنی تا سر آلی دلت خپل هدف مخم چی واقعیت سید خود دی القایده شبکی دی مشران و دی مشر لمنزل رو واقعیت وارد سید القایده شبکی دی تاول چی تاس پایی و اینا القایده شبکی نور لمنزل ولاره اوس هغه څه چې د خپل افغان حکومت ضرورتونه دي یا د افغانستان د خلکو ضرورتونه دي هغه باید دوی ورسره هغه جریان کې وچوي تر څو هغه د حل لاره پیدا کړي. هغه څنګه مثلا جناب صاحب د دې په ځای چې نړیوال وایي چې په افغانستان کې د افغان حکومت په دې باندې ډېر فشار کوي چې باید که ټاکلې مودې نه مخکې ووځي او دلته موږ افغان امنیتي ارګانونه هم په درست ډول په هر څه باندې توانایي د دې لري تجهیزات چې یعنې په یوه انګریز ټوپک سرحد څه ډول ساتل کېږي د هغې څخه هم تر اوسه افغان حکومت هېڅ په دې اړه باندې کوم هغه نه ښیي دا فرصت د لاسه ورکول نه دي. بیا هم زه فکر کوم چې نه تنه د افغانستان حکومت ته بدبختانه چې د افغانستان خلکو یو طلایي چانس او یو طلایي فرصت چې اوږد دوره وه هغه لس کاله چې موږ باید دغه نړیوالو قوتونو نه چې په هر مخه باندې دلته راغلي وي دلته شتون درلودل موږ د خپلې خاورې د خپل ملک د خپل وطن دا انده لپاره به دینه ګټه اخیستی وای خو بدبختانه چې مونږ د دینه ګټه وانه خستله او دا فرصتونه هم د لاسه ورکړل او دا لږ فرصتونه چې پاتې دي دا هم د لاسه ورکړو دا زمونږ په دغه دولتي حاکم ټیم کې بعض شان ته اشاره کوم چې دا پکې وجود نه لري او موجود پکې نه و کدا چېرته پکې موجود دی او داسې یو ټیم مونږ درلودلې برعکس دی ټیم مونږ به هر څه درلودلې دې ټیم فقط یو خواله په دې کې شته چې زمونږ عام ولس د یوې لحظې لپاره کله کله په تبسم او په خندا باندې راولي خو که وروسته دې ته سړی فکر وکړي زه یو د خبرې ته اشاره کوم و دوست به دې وژړي خو دښمن به دې وخندي مونږ کله کله په دې مطبوعات کې د زمونږ مشر خندي دا خنده د افغانستان خلکو د پاره په کار نه ده لکه مونږ او تاسو چې کله وایي چې مونږ زمریان یو زه نه پوهېږم چې زمری چاته ویل کېږي د زمری تعریف څه شی دی او زمری باید څوک اوسي که دا زمونږ زمریتوب وي چې د اجنبي د خارجي په حضورداشت کې د ده په حضورداشت کې د ده عالي رتبه مامورین یو په بل تهمت او اتهام بسته کوي چې ته د یو او ملک او د بل ملک جاسوسي که دا چېرته زمریتوب وي خو زه نه پوهېږم بیا درسته ده او که چېرته دی خارجي مقام بیا وایي چې نه نه دی موږ نه دی دا زمونږ نه دی خو بدبختانه چې د پاکستانه ته څوک نه و چې هغه ونه ویل چې زما نه دی که نه که هغه موجود وي نو هغه به ویل چې نه نه د مزمانه دی نو خبره دا ده چې زمری خو بل څه ته وایي چې هغه په هر لحاظ باندې ولاړ وي زمری ګورې په ځنګلونو کې ژوند کوي ډېر یو برجسته حیوان دی چې هغه ښکار کوي راوړي یې خپلې هغه ګل ګل ښکار دی په خپله خوري او دا نور به ښکار نور ته استفاده کوي بدبختانه مونږه کم وکړل او څومره کړي د ما د افغانستان خلک ته زه چون خپل د دې د غیم زه باید په دې افتخار وکم چې مونږ زمریان خو کاش کې مو دې دغه شکل زمریان کی چې مونږ نه نور ته ګټه ورسو نه دا چې مونږ دغه حالت کې یو نو زه باید په دې کله کله دغه خندا او ته باید توجه وکم اصلي موضوع ته بل خبر دا چې دغه ټیم اصلا د شروع نه راپاتې تر اوسه پورې زمونږ په دې ملک کې ولې قوتونه نو ګوره زمونږ ملي قوتو ته قطعا توجه ونشوله په دې ملک کې قتل رجال نشته دی ملي قوتونه په ډیری باندې پراته دي ملي اشخاص په کوټو په هر کلی او بانډه ته ډکه ده سره د دې چې نړیوال تروریزم زمونږ همسایګانو او موږ په خپله هم په دې باندې لاسونه پې سره کړل او ملي اشخاص مونږه او افراد په زرګونو باندې ګوره په دې لس کاله دوره کې مونږ ووژل ولې مونږ سپېڅلي افغانان نه لرو ولې مونږ متحد افغانان نه لرو چې هغه د افغانستان د دیرش میلیونه وګړو او په دا د زرګونو کیلومتره خاورې ته دوی متحد دي ولې معتقد نه لرو
باعقیده خلق نه لرو باعقیده نه دي زویم چې دا د افغانستان ټول وګړي باعقیده دي او کلک وګړي دي خو چې موقع ورته ورکړ شي ولې وطن دوسته نه دي مونږ دا ټول عمر چې په جنگ جګړو کې ځان وژلی دی دا څه معنا او مفهوم رسی ولې انسان دوسته نه دي ولې مونږ دغه انسانان چې بیرون ته وځو یو بل سره په بغل کې نیسو ډیره کمه فیصدي کوي چې هغه مونږ کم ارزښ ورته ورکو دا په فیصدي کې ناراضي ولې اسلام دوسته نه یو ولې دغه خصوصیات باندې دغلته افراد او اشخاص نو چې په دغه ټیم کې وځي شي وي او د دې ملک د په خاطر باندې دغه موقع نه استفاده کړي وي چې مونږ هم دلته ملت جوړ نه کړي وي چې بدبختانه مونږ ملت جوړ نه کړل کله څنګه چې دوستانو اشاره وکړه مونږه نظامی برخې ته توجه کړي وي چې بدبختانه مونږ جوړ نه کړل ګورم دغه مشرانو چې د دوه درې کلو مخکې پوري داسې تصور او فکر کاوه چې دا خلک چې راغلي دي د به مونږ تر ابده پورې دلته ساتي ځکه مونږ په دغه امنیتي قواو باندې قطعا سرمایه‌ګذاري ونه کړل او دغه اوس کومه سرمایه‌ګذاري چې روانه ده دا سرمایه‌ګذاري ګوره تر ډېره حده پورې بیهوده ده تر ډېره حده پورې بېځایه ده تر ډېره حده پورې د دې مدیریت ګورې نشته دی لکه څنګه چې جنرال صاحب ورته اشاره کوي مونږ اورېدلی دي چې دغه رینجر چې دوی استفاده کوي دغه موبلین ته پوهېږي چې څو روپۍ بدلېږي او څوک یې بدلي او چا سره د دې قرارداد شوی دی زه وایم چې دغه میلیاردونه ډالره چې د زمونږ دولت کله وایي چې دا د ملي اردو لپاره په کار دي زه وایم که دا ښه درست مدیریت شي او د زمونږ ملي اردو یو ځلې تجهیز شي تجهیزات درسته چې ډېر لوړ قیمت لري دغه معاشات اصلا هیڅ ګوره قیمت نه لري دغه معاشات یوولس کال کې شل میلیارده ډالر تنف امنیتي ارګانو باندې مصرف شوي دي د ارقامو دغه ګوره دغسې ارقام شوي دي چې کله کله مونږ تاسو ته بهر ته راووځي لکه په څلور سوه بستر کې وزیر اکبر خان کې موږ تاسو ته ویل چې په میلیونونو ډالر په صرف دوا په بخښ کې ورک دي نو دغه په حالت کې مصرف شوی دي او یا په دغه شان مصرف شوی دي چې مونږ جنرال صاحب ته ډېر ښه معلومه چې هغه کوم قرارګاوي چې مونږ جوړ کړی دي د ملي قوتونو لپاره کا پولیس کې ملي اردو د امنیت هغه تاسو باور وکړي چې هغه مونږ چې د خټو جوړ کړو په لږ امکانات هم جوړ کړو هغه ډېر ښه وي نسبت چې هغه په میلیاردونه افغاني او ډالر مو په مصرف کړی او مننه کوم شریف صاحب اسې زه ټیکټ کوي د پروختم د کمپټ د باسک سره راټول کیندې هلف لار باندې هغه فرصتونه چې پتیر لاس یو لاس کړنو کې کوم فرصتونه موږ درلود د خصي دغه فرصتونه موږ لاس ورکړي اوس څه فکر کوي چې اوس باید څه وشي افغان حکومت باید څه وکړي اوس نړیوال سید خدا دی یو کال به یې ابني یا بووزي 2013 کې هغه مدام به تمختنه شي 2013 کې به دوی وزي افغان ځوکن ته باندې تشار سپاري اوس څه باید وشي او د هلف لار تاسو څه کوي ساده سب زه خوستا سي د تلویزیون دلاري د افغان حکومت نن دا توقعونه لرم چې دا به درتلونکي کې د سیست قرباني ورکي ځکه هغه تعمیرونه بلانی تکمیل شي او ناتو ای صاحب د چرغلي خو خپل اهداف د پرغلي زه د افغانستان ملت ته د افغانستان ولست سوال کوم ستاسو د تلویزیون دلاري چې نور ودک پاتې کېدل به زموږ د پاره دایمي ناکامي موږ به دایمي د استعمار په خلک په پونجو کې پاتې شو موږ به دایمي د ګاونډیانو د لاس در په در او خوري په سری ام دا اوس باید دا اوس په منګ را پاتې وو او د خپل ځان په خپل او پښتونم د خپل ملت د خپل حکومت نه وکړو د خپل دولت نه وکړو او دا دولت د دولت په دې اشخاص را معرفي شي چې هغه قانون افغانانی په افغانستان کې زیولې متاسفانه موږ تاسو یو بل پروګرام ته لرو مونږ ډېر تخصصه نمونه خو دې اصلاحات اداري دی او حقوق بشر دی حقوق زنان دی په ساتوان مبارزه اداره ساته موږ په دې حکومتونو کې زما تقریبا عمر ساسن بلک زیتی تاریخ فتونه مخمه اخستر کیدل خو په خدای کې د سیمه غزې ستل شو چا کله په ژوند کې لیدلې اچن نو خارج فات اخستر کیدل په لسم په لسم پنځه لسم لاس باندې برشفت خارج مالک صاحب راو غواړو پلان یې راوړل سی کړ دای سی په میز لاندې په سر یې راوړل او ډیره بدنامي به مو په غوښته خو په دښتې دا زه هم چې زمون دې څه دې دغه تر را لستر محکمې ته راشي موږ د فکر کو چې وس خیری خبره خلاصيږي کله چې ستر محکمې ته راورسي خبره به ورکه شي د اخبارونو کې نو چې هغه مسله به صرف ډېر څه موږ تاسو ولیدل کنه قاتل دغه ځای پر خبر راورسېدل دغه غل راځنن خبر کې کار نه رات جناب صاحب دې خسته خبر دې شروع کړه د کونړ لرګو تاسو باور وکي داننم خدای دې نن مخکې یو کړته نشارځي چې بولیو په کونړ کې د احکام واخستل د کاري سیم نه چې دا لږی به انتقال شي چې موږ میدانونه کم دي او نه زیږي په دې چې اکثر ولایت ډیر کم دغه لري خاور لري نو دوی چې اوس مارل شپږ میلیونه فوټ مکعب لرګیو شپږ میلیونه فوټ مکعب لرګیو
درې میاشتې لرګی وچلېده د فیلی والی سه په وختونو کې درې میاشتې لرګی وچلېده بیرته چې بیا محاسبه کړه بیرته چې وکت بیا احکام اخیستل یولس میلیونه فوټ کاپتر لرګی رسېدلی و درې میاشتې چلېږي او شپږو نه یولس ته ځي نو څه فکر کوې چې ځنګل قطع شوی نه دی قاچاق نشته دا نن دا نن ته باور وکړه چې په د ناټو د ایساپ موټرو کې دا موږ لږګیره روان دي زموږ د رینجرو کې زموږ دا لږګیره روان دي د نورو دغه تورو شوشو والا خو ورکه خو پرې دا خو بیا کاڼې راځي هغه دان ژول خبره زه ستاسې د تلویزیون د لارې ټول ولس ته سوال کوم چې د خدای په خاطر د نور په دې خپل ځان دی ورحمیږي او د دې خپل ملت او د دې خپل ولس غوښتنه دي نور د علني مبارزې د لارې وکړي مظاهرې دي وکړي غوښتنې دي وکړي چې دا کوم حالت په عموم باندې عزیز صاحب تاسو فکر کوئ د هلار تاسو په کې وینئ او یو بل شي تم د امریکایي چارواکي د تم شریک وي مثلا خندار ځینې ولسوالۍ ته دوی چې مخکې یو سوال مخالفینو په لاس کې وي هغه هم وایي چې اوس افغان حکومت نیولې دي او هغه سیمه کې اوس افغان حکومت رفت آمد کولای شي چې دا هم دوی د طالبانو د ضعف نقطه بولي او څه فکر کوي چې تر کومه ځای پورې اقل ته اوس د افغان حکومت تاګ راتګ اول ته غي ادارې چې اقل ته په فعال دي هغه وتونېږي د خلکو غوښتنو ته رسیدګي وکولای شي او تر کومه د خلکو رضایت حاصل کړی شي دا ټکې ته ویداس اشاره وکړه چې کله چې ولسوالۍ ثبت کې په تیر کال کې ناټو افغان ځواکونه ونیوي خو دلته مهمه ده چې ولس لاس پر سر دی که داخل د نن د کندهار په شهر کې حکومت چارواکي د ولس غوښتنو ته راوښتن ته جواب نه وایي خدمات وړاندې کوي ولس همکاري نه کوي د لزمر مشکل هم ده چې د ولس همکاري زموږ سره نه ګوره ولس د ټول وینې سعادت صاحب یو د کوم منطقه چې ولس موږ نه اچي مثلا شیرپور شهر نه و 200 میلیون ډالر 200 میلیون افغاني صرف د برق قرضدار دي زورور شپدي علاقه کې د برق بل نه ورکی او پر مجموعي ډول د کابل په شهر کې د برېښنا قرضداران 1 میلیارد افغاني دي دا که پښتنه وکي دا ټول زورور دي ولس خدای ویني دومره خبر ده د ولس همکاري خبر چې مخکې وکړ کابل بانک به مش پېژو چې چا چرکی څنګه همکاري د سره وکي پامیر تیار چا دی والی ک په دې ولس پوېږي و میلیون هم ځکه چانې ولې ده موږ د ولس اوس څنګه د همکارۍ توقع ولرو بل خبر یو سوال جنرال صاحب ستا وکړي چې ناټو وایي چې موږ کوشش کوو چې خپل د افغانستان امنیتي ځواکونه موږ پیاوړي کړو تکوي کو دا یو حقیقت دی موږ باید په خپل اسکر د خپل اردو په سرباز د خپل امنیتي ملي په کارمند باندې فخر وکړو دا هغه دي چې ګرونې سپر کړې دي او موږ ساتي هم تاسو باندې پر دې چې کوم تجارت شروع دي د دغه مشران سره خدای موږ خلاص کړي بل خبر ته زرازم د هلاره تاول چیشته دا وطن یو ش پاک وطن دوست چمت ضرورت لري چې کله د چرسیو پیسې د ایران وړي او کله د افغانستان د خلکو سبخښنه ونه غواړي ان شاء الله زموږ د امید خدای تعالی خپل دا وای چې زبه د ظالم سره مظلوم حق اخم او چې اخم نه هم دای څوره دي زدي ته مولا تر کوم ګور د دې ښکال په دې خطر د دې وطن د دې خلکو سره چرسه څکړې دي ته معلومه چې دا غو سر نوښت څنګه سوي بل خبر د سرحداتو د ساتنې دا وسو زه فکر کوم د تاریخ بوردو کې د خلکو می خلک دي جنرال صاحب دی حاجی صاحب ناس دی دا وطن که بسازي سوي ده که امنیت راغلي دي کوم سرحدات ساتل دي دا مو په ولس ساتل دي وسم باید موږ په خپل ولس ته کې وکړو د ولس مر لري د جسه بغیر مر نه وطن ساتل څو خپل ملي ګټي موږ په وجود کې راولای شو یعنی ولس څه فکر کوي چې اوس ولس څه ډول ولس سره چې ولس سره چې خدمتونه چې ولس غواړي هغه ورته ونه شي کړی خدای واټن چې موږ شوي دي کوته د ولس ترمنځ دا واټن دوی نشي کولای چې لمنځه ویسي نو ولس په څه ډول کار کوي د دې صدا داخله باید نو وسی حاجی صاحب اشاره او توکل دا انده د پر د اجش کالم په دغه هغه ودور کې تیر کله د دوه کال بنورم تیر کو خدای انده د پاره باید افغانستان خپل خلک خپل تصمیم ونیسي او دغه مشران ته وایي چې بس نور تیز مرو او ډیر زه تمنه کوم کور مو دان څنګه بنه ونه سو ته تشریف راوړ لا تاسو قدم نه دم کنه مې نه شه د مو زموږ سره ملتیا وکړ بیا هم په مهربانه خدای سپارم الله مو ملشه